غنی خان د بیا په سرنامه باندې یو ډیر معنوي نظم لیکلی دی. په دې زما ډیر خبرې شته، خو دا ویډیو زه خاص د لیجنډ ګریډ غنی خان د پیج دپاره کوم. نو اول به زه د دې لږه غونته کې تشریح وکړم، بیا به تاسو ته دا نظم ووایم. په دې نظم کې غنی خان د دنیا او د آخرت په ژوندونونو باندې سوالونه راوچت کړي دي. چېرې د دنیا ته څه دپاره راغلی یم، څه مقصد مې دی، او د مرګ نه پس ژوند شته که نشته، او کوي نو زما سره به زما د خالق کومه معامله. نو دغه سوالونه غنی خان راوچت کړي دي، او د چا نه کوي؟ د ګل نه، د ساقي نه، د کتاب نه، د ملا نه. د ګل مقصد څه دی؟ نظام حسن کم چې په دې کائناتو کې الله تعالی خور کړی دی. ساقي څوک دی؟ د نظام حسن خالق ته او چلونکي ته ویلی شي. ټیک شو؟ ساقي. کتاب چا چې د دنیا علم او هنر زده کړي دي او زده کوي. او ملا د چا سره چې مذهبي علم دی، د دې نه تپوسونه کوي. تپوسونه څه کوي؟ چې دا څه دی جوړ شوی دومره اوږد انتظام، دا څه دي چې ژوند راوړي او مرګ یو څه دنیا نه، دا تله هسې رفتار دی که لري چېرته مقام، که تیارو نه دا راغلې لار تیارو ته ده روانه. دا تپوسونه دي. نو وړاندې ورته څوک میلاو شي؟ خیام. او هغه دی ولاړ دی په ګلونو کې خیام. نو خیام ورته د ژوند مقصد په دوه ټکو کې بیان کړي. د الله ولیان دومره اوږدې خبرې نه کوي. څه ورته وایي؟ وایي ژوند خاورې ایرې دی بې د مینې او جانانه. ته به دلته کې مینه کې او ځان نه به یو جانان نیسي، او جانان به دې څوک وي؟ چا چې ته نظام حسن خور کړی. او څومره حسن چې الله خور کړی، نو دې ته به ته نقصان نه رسې، فساد به نه کوې. ولا تفسدو فی الارض. او که چېرې دا دې ونه کړه، نو بیا خاورې ایرې دی، دا ژوند خو هېڅ هم نه دی، بیا لاړې غرق شوې. ده ورسره دا خبرې کولې چې ملا صاحب اوچت بانګ ووی په جومات کې، او هغه ورته څه وایي د دنیا د دې ژوند په هکله باندې؟ وایي دا دنیا بلا ده، تخته تخته د بلا نه. او دا ژوند د دنیا څه دی؟ لوبې ټوقې مسخرې دي، له العب دی. نو د دنیا دا ژوند څومره معنوي دی، د دې یو لمحه څومره قیمتي ده. او ملا صاحب ورته څه وایي؟ وایي دا ټوقې ټقالې دي، او مړه اصل ژوند خو د جنت دی. نو جنت ته خو باله ځئ چې د دنیا د ژوند د مقصد نه خبر شو، په دې مقصد باندې پوره وخېږي، هله به جنت نصیب کېږي که نه. چې کله ملا صاحب دغه خبرې کولې، نو سقراط وکړو اواز ویې د دې ټولو د سرسام دا نفسیاتي مریضان دي، هېڅ چېرته رڼا نشته بې د عقل د جهانه. وایي څه چې عقل وایي د هغې پسې ځه. نو غنی خان د دې درې واړو خبرې واوري. شو چار چاپیره شور هر ځای ولاړو، یو امام هر یو وي زه په سمه یم، دا نور دې ټول په ورانه. یو ته ورنږدې شوم، ښه مې ولټول تمام، خو یو هم نه کړم آزاد د زنځیرونو د سودا نه. ولې چې مستی مې کته داسې چې مې هوش واخلي تمام، مستی مې کته داسې چې نه مې غواړي نه جام، مستی مې کته داسې چې نه مې غواړي نه جام، هغوی د یارې ډک ګونګام رایه جوړو زمانه. د ده چې کومه سودا وه، نو دغې سودا حل ملا صاحب هم ورنکو او فلسفي هم ورنکو. فلسفي ولې ورنکو سقراط؟ ځکه چې د هغه سره د آخرت دپاره څه نه او څه ورته وایي؟ وایي راځه روح له دې هم ما پوره کړی انتظام، که بوت وي او که رب څه بره ومنه د ځانه. خیام ورته وایي چې نه جانانې کا او مینه ورسره کوه. سقراط ته څه وایي چې مړه هر څه چې خو بس د ځانه څه بره ومنه. او ملا صاحب څه وایي؟ د دنیا دا ژوند وایي ټوقې ټقالې دي، اصل ژوند د جنت دی. نو دا د سودا او دا د دې جوابونه وو. نو ځکه غنی خان ته مخکې روان شي، چې مخکې روان شي مایوسه شي. نو روغلی مې په ولي باندې لاس کې خود خیام وی دې کوڅو کې زه تلی راغلم د پخوانه. خیام پې پوه شي چېرې دی خفه لاړو، دی مطمئن نه شو، ځکه چې خیام ورته پوره خبره لا نه کړي. نو خیام ورته بیا هغه خبره وکړي، پوره ورته شروع کړي، پوره تقریر ورته په اخر کې وکړي. دغه کې په دغه تقریر کې خیام څه وایي؟ نو زه تاسو ته په دې نظم کې وایم. غنی خان د بیا په سرنامه چې دا نظم لیکلی دی، نو په دې عنوان باندې په سوره لکه په قرآن کې یو سورت دی والضحا ورته وایي، وللآخرة خیر لک من الاولی. غنی خان په دې نظم کې وایي چې
قسمت میړون جولا دی ناس کډی ته په آرام د خو بد و عجبه تنستبو د روانه د وخت ماکو چلیږي زر سپڼسي بشي تمام خبر نه یم دا سله او دا څه جوړی زمانه زه ګرځمه چاپېره تپوسونه کوم مدام د ګل نه د ساقي نه د کتاب نه د ملا نه دا څه له دی جوړ شوی دومره اوږد انتظام دا څه دي چې ژوند راوړي او مرګ یوسي د دنیا نه دا تله داسې رفتار دی که لري چېرته مقام که تیارو نه دا راغلې لار تیارو ته د روانه لکه څنګه چې دهریه دا خلق لکه ملحدان چې دا خبره کوي ټیک شو نو غنی خان ته بیا څوک په نظر راشي او هغه دی ولاړ دی په ګلونو کې خیام وای دا ژوند خاورې یې دی بې د مینې او جانانه دې درد لړلي ژوند کې بې خودۍ کې دی آرام د ظلم په دې اور کې یو ساقي دی مهربانه دا مس بې خوده سر نشه ځواني او دلارام راواخله په شکرونو یې قبول که غني خانه خیام ورته وایي زما په شان شه نو د ده خبرې لا جاري دي چې وایي خو هغه د جومات کې اوجت بانګ وي امام وایي دا دنیا بلا ده تخته تخته د بلانه ساقي درته ډک کړی دی د سور انګاره جام دا سرې شونډې اور دی د دوزخ په لار روانه دا ژوند د دنیا څه دی لوبې ټوقې مسخري دي جنت کې شرابونه سپین غلمان حورې مستانه سقراط کو آواز وی د دې ټولو د سرسام هیڅ چرته رڼا نشته بې د عقل د جهانه او په پوی او په فکر کې د حسن هم آرام دا نور دی د رب نور د ادم خاوره کې روخانه راځه نه دینه مخکې وایي چې د آخري دی نه پوهېږي وایي وهم ته الهام د آخري دی نه پوهېږي وایي وهم ته الهام منطق او فلسفه ده چې په ګرانه شي اسانه نو غني خان ورته بیا وایي چې یاره زه خو یوازې خو زما وجود نه دی که نه فلسفه خو صرف دنیا دپاره ده زما سره روح دی روح سره بسل کومه نو هغه وایي راځه روح له دې هم ما پوره کړی انتظام که بوتې او کرب صبره ومنه د ځانه غني خان مطمئن نشي شو چار چاپېره شور هر خوا ولاړو یو امام هر یو وي زه په سمه یم دا نور دی ټول په ورانه یو یو ته ورنږدې شوم ښه مې ولټول تمام خو یو هم نه کړم آزاد د زنځیرونو د سودا نه مستي مې کته داسې چې نه مې غواړي نه جام داسې مستی چې هغه د اسبابو سره تړل شوي نه وي هغه عرضي نه وي نو مستی مې کته داسې چې نه مې غواړي نه جام او هغه مستی صرف د الله تعالی د مینې نه حاصلېږي بل ځای نه حاصلېږي نو مستی مې کته داسې چې نه مې غواړي نه جام خو دوی د یارې ډک ګونګام رایه جوړو زمانه او جانان مې کته داسې چې مې هوش واخلي تمام او هر ساز مې د مستۍ نه هم سوز مې د جړانه چې زما خوشحالي او خفګان دغه سره تړل شوي دغه موندل زما خوشحالي او دغه هجران او دغه فراق دا زما غم وي دلبر مې کته داسې چې وي تل مسکۍ په بام یو ګل د رڼا جوړ خبر د مینې او ارمانه زما د ړنم خبري چې زه څوک غواړم نو غني خان خفه شي روان شي یوازې ترې روان شم په زړګي کې مې ماښام نصیب نه ګیلمن په هوش او ژوند باندې ستومانه چې یاره داس مصیبت دی نو غني خان چې روان شو خیام څه چل کوي رو غلی مې په ولي باندې لاس کې خود خیام ولي دې ته وایي که نه اوږو ته وې دې کوڅو کې زه تلی راغلی یم د پخوانه او د خاورې د ادم اخر د خاورې د مقام هیڅ داسې علم نشته چې ژوند خلاص کړي د خزانه د وخت هره لمحه ده هم شروع او هم انجام د ژوند رازونه مرګ کې دي پټ شوي د انسانه ژوند کې څه دي د څه دپاره د مرګ نه پس دا په مرګ کې دا خبرې پټ شوي دي نو نه یې سر شته نه لکه یوه دایره د خوله د جام رڼا تاو د تیارې نه او تیاره تاو د رڼا نه ژوند او مرګ دا تیاره او رڼا د یو بل نه تاو دي څه فرق پکې نشته دی دواړه یو څیز دی ژوند هم ژوند دی مرګ هم ژوند دی نو غني خان مزید دغه مطمئن کوي که نه د خیامو نو خیام ورته اوس تقریر شروع کړی دی او هغه تقریر دا دی دا دوه بندونه چې پکې ما ووي بیا ورته څه وایي په خود کې دړ دی اور دی بې خودۍ کې دی آرام خود څه ته وایي د دنیا مینه
او بې خودي د الله مینه چې د الله باندې څوک مینی په الله څوک مینی دنیا سره به مینه نه کنه او چې په دنیا مینی د الله سره به مینه نه نو په کوم ځای کې آرام دی او دما د اطمینان دی د الله په مینه کې ٹھیک شو په خود کې دړ دی اور دی بے خودی کې دی آرام الا بذکر الله تطمئن القلوب والا خبره ده او دې دړ لړلې جون کې یو ساقی د مهربانه ستا د مینې لایق صرف لا اله الا الله دی ځکه چې مین پتا باندې صرف هغه دی او بیا سره نور خبره کوي چې دا مستانه سر نشه ځواني او دلارام د دې به زیات څه درکې او زیات څه غواړي ده چانه نو مزید ورته بیا خبره کوي چې چاپېره خیش او رنګ تش ته کتلو په انعام په هر یو موټي خاوره کې زرګونه ګلستانه یو ساس کې د ژوند د عقل پوهې کل سمام رنګونه د نیکونو د ابۍ او د بابانه د تال او ساز او شرنګ او غورزنګ بیم یو خمار د ښکلی لیونتوب د بې وجوده شان هوانه دا ورته غني خان لکه غني خان ته خیام دا د حواس خمسو کې یو څو حواسو ذکر وکړي چې ګوره دې ته صرف پام وکړه نو او دا بس دی ستا دپاره نو دا حواس خمسه الله تعالی په مخلوق کې صرف انسان له ورکړي ځناورو سره نشته دی نو الله تعالی په دې انسان باندې د خپل هنر ختمه کړې ده نو دا ښکلی لیونتوب د بې وجوده شان هوانه نو سوی د داسې هنرمن هنر له نشته دی تمام ته یو داسې هنرمن جوړ کړی چې پتا یې د هنرمندۍ کمال کړی دی نو دومره کمال چې پتا کړی تا دپاره فنا کېده نشته دی ته نه فنا کېږي نو چې ته نه فنا کېږي د ملحدانو هغه عقیده غني خان دلته رد کړه او خیام چیرې د مرګ نه پس ژوند نشته دی د داسې هنرمن هنر له نشته دی تمام نو مخې ته ژوند دی اوس هلته کې بیا سی ټیک شوه قسم دی جهانونه شته ښایسته د دې جهانه نو هغه جهان به د دې نه زیات ښایسته وي او بیا ورسره په دلیل خبره کوي ګوره وایي چې د نیش نه را روان شي شو دی دا رنګین مقام چې هر چرته دی بیا زور زور له خندانه په مرګ باندې مه خفه کېږه تو ګوره مونږ خو مونږ نشو که نه هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا زمونږ ذکر هم دلته نه و مونږ خو په نیش کې وو الله د نیش نه را روان کو څومره ښایسته جهان کې آباد کو څومره رنګین مقام یې راکو نو دا زمونږ د لږ عمر دپاره دومره ښایسته جهان دی او چې کله همیشه دپاره ژوندي چې هغې کې بیا الله تعالی څومره ښایسته جهان زمونږ دپاره پیدا کړی نو ځکه خیام ورته وایي چې هر چېرته دی بیا یې زور زور له خندانه او پرې د جولاګۍ خپلې کډۍ ته په آرام جوړی دی چې کوم شی وي کوي ګرانه کارزانه چې دا ټوټه پوره شي دا سپړنسي شي تمام نو زه په خندا یاره د کډۍ نه او د جولا نه چې تش یو یاد او هوش شي لکه بوی باغ کې ماښام دا څومره بهترین الفاظ غني خان استعمال کړي قربان شم ته چې تش یو یاد او هوش شي لکه بوی باغ کې ماښام کې بوی وي په باغ کې ماښام په وخت کې په باغ کې سي خوشبويي وي که نه ځکه چې تیارې وي ګل لیدلی شي خو ګلونو خوشبويي پرېښي دا دنیا زمونږ یو باغ دی او په دې کې چې کله مرګ راشي نو دغه ماښام دی نو تا به د الله سره او د الله د مخلوق سره مینه کړي دا ژوند خاورې ایرې دی بې د مینې او جانانو ستا به یو جانانو دلته و به که نه او تا به ورسره مینه کړي نو ته ستا نه به ګل جوړ شوي تا به خوشبويي پرېښي غني خان خوشبويي پرېښي دي که نه چې خوشبويي دې پرېښي نو څه به شي آزاد شي د دې تورو زنځیرونو د دنیا نه چې تش یو یاد او هوش شي لکه بوی باغ کې ماښام آزاد شي د دې تورو زنځیرونو د سودا نه تا خپل مقصد د ژوند پوره کو او د الله سره دې مینه وکړه د الله د مخلوق سره دې مینه وکړه فساد دې ونه کو د الله مخلوق ته دې خیر ورسو خپل خالق دې خوشحاله کو هغه چې د نسو غوښتو هغه دې ورکړه هغه سو مینه او زړه نو هلته بیا څه وي بیا بل جهان کې نوې هوش او نوې مس خمار مرګ نه پس بل جهان دی که نه نو هلته بسې نوې ژوند به وي نوې هوش به وي او نوې مستۍ به وي نوې سازونه به وي او بل قسمه سرود
نور پردو کې د ستار بم دغه پردې به په نورې واچول شي. نو دغه غني خان به دغه انسان به د دې دنیا دا والته کې پردې په نورې واچول شي او نور سرود او نور سازونو په غږیږي. نو دلته کې غني خان سچلو کو د مولا صاحب سره اتفاق ونکو ځکه چې دغه سره د دنیا سحل نشته دی. د سقراط د فلسفي سره هم سو دغه ونکو ټیک شو اتفاق ونکو هغه سره اختلاف ته ځکه چې هغه سره د اخرت څه حل نشته دی. د خیام خبره خوښ شو او د دې مقصد دا دی چې لکه څرنګه مونږه اسلام آباد ته ځو په موټر وی باندې د مردان موټر وی ته خیجو کنه د موټر وی ته چې وخیجو نو مقصد څه د موټر وی بس د تیرونه راغلی تیرو ته ده د سواد نه شروع شوی ده تقریبا کنه او په اسلام آباد باندې ختم شوی ده. نو زه چرته زمال ته ورسم نو دا دنیا زمونږ موټر وی ده او چې په دې دنیا باندې څوک رااله نو دا د تیرونه راغلیم نه دي او تیرو تم د لار نه تللی مخامخ د یو منزل دی او په دې موټر وی باندې چې د خپل سفر وکړو د الله تعالی د منشا مطابق نو التبوت الله بلا خسته انتظامات کړي هم د دې نه زیات ښه انتظامات به او کوی نو کو بس خاورو او خاورو لاړو.